السلام علیکم حاجی مرګرو دا مخامخ تاسو ته خان پلازا ښکاری نو دا چې کومه خان پلازا د خان پلازي ته بالکل مخامخ دا د موبایل مارکیټ د میرالم مارکیټ نو میرالم مارکیټ غالبا چې دوه مارکیټونه دي کنه یو د مخامخ مارکیټ دی دا هم د میرالم مارکیټ دی یو سره د بل طرف ته دی نو دا مارکیټ میرالم مارکیټ شو او دا چې دا کوم خاري چې ولا سره د بدن دا دوه مارکیټونه د موبایل مارکیټونه دي زه تاسو ته خیم تاسو ګورئ نو کو څوک هم د موبایل اکسسوریز غشتل غواړي یا موبایل غشتل غواړي نو د پېښور د دې په پرایس کې به ان شاء الله زیات فرق ډیر نه وي نو برانډ نیو موبایلز دلته دغه دي شته نو دا چې کوم بازار کې کوم هغه تاسو ته میله کې وکړه کنه د میلې د موبایلونو زیات اعتماد نیوي الته کې خلک تاسو کوته چې سو غلني نه د کیمرې نه تختی کنه نو هغه یو څو کسانو تختیدل نو اټ مینز چې هغه موبایل فونونه زیات د یقین قابل نه دي چې ال یا نیو یا یوز نو د مارکیټ ته راشي نو ان شاء الله تاسو ته خو فونز ملاويږي او دلته ریپیر والا کسانم کافی ناشتي نو تاسو د ریپیر والا کس دلته کې چې کوم زما مرګري دي نو هغه تاسو ته خمو دا نور مرګري هم موبایل فونز نام څنګه د شاګرد دې څنګه د هغه والد سیف دي غالبا السلام علیکم څنګه چلې خیر دی ټیک ټاک اول خدي نو څنګه شاګرد غالبا نه دی راغله زما استاد زوی ما سره کالج کې شاګرد وکنه نه در ها تبلیغ لته الله دې قبول ان شاء الله نو بس دا دکان دې موږ مرګرو ته هو سکراتل غواړي راتلې شي وته یوټیوب باندې چینل دی کنه هغه ورکوم بل مرګري زموږ دلته کې شته خو غالبا چې داغه دوه دکان دي یو دکان کولو دی بل بند دی نو په دکانونو باندې مرګرو خو خرچې کړې دي پېښې زنده‌باد نو موبایل فونز موبایل مارکیټ دی کنه بس ایو چې چا سره د شیشه باندې ګوري دا بل مرګري سره ناس نو وزدا د ریپیر کار مې کنه نو تاسو د فون اکسسوریز غالبا چې جان موبایل والا سره د فون اکسسوریز زیات وي کنه نو تاسو د موبایل پارټس وغیرہ پکار وي نو مرګري یو سکند له خپنه شي لګ داس شي نو دې سره د مصریانو سامان هم زیات تر موجود دي او وړي غټي بیټریان زما چې پکاري زدي لراشم دینه والم کنه بس دغه مرګري ته دغه دې سیټ اپ ته پارټس لرازي دي لا دابل مرګري د پارټس کار کوي دا ارشد ضرور دی تاسو غاک ولاړ دی السلام علیکم روح خده ارشد نه رااله مزدي ما مرګرم استاد ناشته السلام علیکم ریپیر والا مرګرم تاسو نه دي شهزاد به ناشته دا وړ کې زه نو وزدي د ریپیر د پر کافی دی کنه چپل والا پکې و ناشته دکان مو پورې ټول هالو دا دکان پکې دا نور د استعمال سامان او دغه زمګه مرګره دي فرحان بھائی
هغه بیزی دي هغه اجازه نه بغیر ویډیو جوړو او بهر حال تاسو چې څه کارم د ریپیر وینو تاسو فرحان به یې زره کمنټ کوم باقی دار چا خپل یو خوخه ده کنه شاګردانو وسر ناسیدام خو کافی تکړه دي نو بهر حال تاسو هغه وینو تاسو فرحان به دلته کې تاسو سیم کو لاس دکان دی خو د دې پرنګي ریپیر بل څوک زما په نسبت باندې نشي کولای او خاطر والا انسان دی نو انسان هغه کس لدی چې کم کس کې خاطر وي او تکړه وي نو فرحان به تکړم دی دا د میرالم مارکیټ دویم سایډ شو ازنګ مرګره پکې ناشته دام زما د کالج یو مرګره السلام علیکم شعیب بھائی دی السلام علیکم وعلیکم السلام سر جی څنګه یې زنګ مرګره دی او چې کوم نه ستې دا کوم دکان دی دا سر جی افریدي موبایل زون افریدي موبایل زون کې ناشته نو تاسو موبایل فون څنګه ویډیو وینا مشته شي ان شاء الله زنګ په توسط سره ان شاء الله ډیر ان شاء الله تاسو په طرف چې راځي سر پروموشن کوو په وو کې څوک مګری راځي بالکل سر جی دا وګورئ اداره سره دلته سافټویر او ریپیرینګ والا دی ولا السلام علیکم خیر ساتم خیر برابر ریپیرینګ کار ټول پوره شي جی بالکل ټول کار دلته پتا ځکه چې او خو مطمئنه ډیر خلک مو پیژنینګ او کوم نه پیژنې بالکل راتلې شي دلته ان شاء الله شهرو جی سر دا ته زه ته زنګ مرګري چې راځي خاطر پکې بالکل سر جی ولا نه ډیر خاطر به هر یو شی موجود دی چې د موبایل باره کې سم پکاري کوم مسلې حل کول او کوم موبایل اغستلی کا پارت څه پکار تعلیم خدای کنه هنر خدای سر جی تعلیم خو بيخي نه دی خو بس دومره خدای چې هغه فرض پورا شي میټریک پورې سړیو کې بس یو ولټیج کته شي یا د سپیسیفیکیشنز کته شي بالکل سر جی زما 12 کال شو ذکر کا سب کومه او شکر الحمدلله خپه کې خوشاله یم الحمدلله ثم الحمدلله اجازه ده مهرباني سر جی السلام علیکم زموږ خوږ مرګره شعیب او دین علاوه نورم مارکیټ کې مرګري شته او بس نور ریپیر والم ډیر کسان ناشتي او موبایل فونز والم ډیر ناشتي خو بس هر چا چې پچا یقیني کنه او څوک د چا خاطر کوي وس هغه لذي دام زنګ د جنگلو دلته کې مخکې یو مرګره کې ناستو اوس نخکاری په بهر حال دلته کې یو د کور والا یو کاری دی موږ موبایل فون چې موبایل فون کې کارکون او تاولای نوم دی نو بس زیاتر اوس بمدار مصروفي کاری صاحب خی کو ویډیو وړه غون دي ستاره دکان کنه کاری صاحب چې څوک ویډیو ګوري نو تعالی راځي گزاره وکړي السلام علیکم دا مرګره موږ راغلي وي دا موبایل هر یو ولټیم سره موجود دی چې چاته سپا کار نو ویزټ وکړي د دې ویډیو په اساس چې څوک رااله هغه ته سپیشل ډیسکاونټ وي والسلام نو دا مرګري تاسو مرګرو کته دا د سره هر یو شی موجود دی چارجر او چې کوم پاور بانکس وغیرہ هر یو شی که یو شی موجود نه مینو کاری سی بدل راغوستې شي هر قسمه کورز زه په خپل همکاري لازم او ټول کورز وغیرہ ګوري د کیمرو هر یو شی ساده دي کې نشته دی داسې دا شو موبایل مارکیټ اخره کې پکې د الکترونکس یو دکان هم دی او دا مرګره چای والم دی پکې دا ټول مرګري راغلي الله می عزت وکړه مهرباني